سرقت داسی امور داسی یو انسان داسی بچی ندی لگلے لکا دا اللہ آخری پیغمبر ظاہران و باطنان سیرتان و صورتان داسی حسین جمیل دا دنیا پا تاریخ کی دا چانے لدلی دی بے اولی کانکا قد خلقتا کما تشاؤ ویلکا تشی اللہ داسی پیدا کرے چی گوئے تاتے پخبلا اختیار در کی چی خبل دزان نقشو قد و قامتو جسم صورت جوڑ کا اللہ جل جلالہ تمرا عظیم پیغمبر مشترہ کرے علاج بچی بدغت جلسی میں یہ سورج ادراب و درب نا داغا مردار خورش دا فلم جوڑ کھڑے دا کچا قتل کے زیو عرب ڈالر اور قوم ازا چاندہ پا عالم اسلام کی دون اللہ ہمستا یو عرب روپئی دا داغا خبیص قاتل دا پارا ما تراکی زبلمن گردوم پا عالم اسلام بانی دا اوائی خبرنا دا درشتہ دا سرے دی او قبردار کی او مال دی راسی دا ثابت کی چی تمام مردار کڑے دی نعرہ تکبیر محمد سے جو ٹکرائے گا مجاہدین اسلام دا اعلان سنجیدہ اعلان دی اسیدہ خلقو دا جذباتی کولو دا پارانه در خوام ز زمانت در کوم که ز جوندهیم دغه مردار خور چې هر چا وڅکراو په تبر باندې ټکرې کوي مالې ټکرې راوړلې یو عرب امریکي ډالر زه درته په انعام باندې ورکوم هر څوک چې تیارېدی بیا دې د ما سره رابطه وکړي دا مردار کوي دا عظیم مجاهد دی دا عظیم مجاهد دی د جنت یې زه ذموار یم که اوس لیکلې غواړي زه ورکوم انور شاہ کشمیری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس او دا تقدس تفارا چی دلتا قادیانان پیداسو عام اعلان ہوکی ولزاغ انسانانو دا جنت زمانت دلی انور شاہ ورکوی کہ چاہ قیدانای مردار کی او دا دے پا خلاف بانی کار ہوکی زید جنت زمواریم زد انور شاہ ہم یو ادنا بالواسطہ شاگردیم زدہ اعلان کوم کہ ہر چاہتا مردار کی دا اللہ دا رسول دا ناموس دا تقدس پر اساس بانی زاغت یو عرب ڈالر ورکوم کہ حکمت خواہ بدولے کہ نہ بدولے زی زمانت ورکوم کہ تو تاثر نستا میسر بے شکل نستا لیکن دا امت کرتا دا سیرو ہم نہ دے وڑی دا سیوبو ہم نہ دے وڑی شیو عرب ڈالر با دی دا اللہ دا رسول پا خلاف فی کم چاہ کم عمل کرے ہو غیب دنیا کی پخپل سزا ورسوئی دون ڈالر کی مسلمانان طالبان چاندہ ان کی لائے امرہ لپرکوی و آخر دعوان